بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم دا نخ من سره زیم له حاضرې او زیم زاهد میرو خیل نن دا کال ورې په مکمل توګه نن کال ورې دا اول نه اخره پورې او په کال ورې باندې تاسو کالز کوي ز او زاهد صاحب نه ټول خلق به را سره ورې عمران خان صاحب نن د لانګ مارچ آغاز وکاو هغه لانګ مارچ د لاهور نه شروع وکاو عمران خان صاحب نن وای چې دا تاریخ ساز مرته دا ډومبه ځل نه دی عمران خان صاحب په 2014 کې دا ویلو په 2016 کې دا ویلو په 25 مې دا ویلو او نن په چې کوم اکتوبر دی په هغه کې اوپر بیا دا خبره کوي عمران خان د لانګ مارچ په حق لا تاسو راي صدا آیا واقعي دا په ملک انقلاب راوستي شي آیا واقعي دا د عمران خان چې کومه وعده او د قوم سره کومه خبره کیدا صحیح ده ځکه چې عمران خان صاحب ډیر وخت نه دی تیر شوی سو مشته وړاندې د عمران خان صاحب درې کال و مشتي حکومت کړو کدوم راخو نو آیا عمران خان صاحب هغه دور کې ولې انقلاب نه راوسته څه شي نو چې هغه دور کې انقلاب نه راوسته او د عمران خان صاحب په دې داو کې تاسو ته حقیقت څومره کاری کسو کې حمایت کی هغه هم کال کوي کسو مخالفت کی هم کال کوي په وفاقي حکومت کسو ټکونه کوي هغه هم بالکل کال کولای شي کسو د صوبې حکومت په کار کردګي خبره کوي هغه هم کوي سیاسي صورتحال څه ده ځکه چې نن په سوات مردان پیښور دی خان کوهات او پرور دی کی د پاکستان تحریک انصاف وزیران او ایم پی ایګانو مارچ کړی دی سوک په موټر سایکل او ناس دی سوک په موټر کې ناس دی او هغه وی چې موږ با په سلورم نومبر د دیز نه رواني کې تاسو څنګه نه چې واقعي دا لانګ مارچ د خیبر پختونخوا خلک باندې کې برخه اخلي او کنه ځکه چې تیر سمره لانګ مارچ شوی دی د ټول نه زیات انحصار د خیبر پختونخوا په خلکو باندې دی آیا تاسو غنی چې دی وخت کې د ملک واحد سیاسي حل الیکشن دی آیا تاسو غنی چې دی وخت کې زمونږ ملک دا سیاسي اړې غړې د نور خطرناک اړخ تتلی شي آیا تاسو غنی چې دی وخت کې هغه سیاسي جماعتونه چې په ماضي کې وای د سیول سپرویسي او د اوازونه کول اول خاموش دي آیا هغه جماعتونه چې دی وخت کې د ملک د ای اړې غړې لپاره چا سره حل شتم دی وکړه د پاکستان د یو نیم سل نه زیات سیاسي جماعتونو د الیکشن کمیشن پاکستان سره رجسترډ دي هغه سیاسي مشرانو کې دی وخت یو عمران خان ښکاری نو ټول خاموش دي آیا وړي سیاست صرف د الیکشن نوم دی او کنه د دې نه علاوه هم په قومي مسلو باندې خبرې اترې کیږي مونږ ته کول وکړي نیخ پنه غاړه دا نمبر په دې سکرین باندې چلیږي ضروری نه ده چې تاسو د سیاسي صورتحال تاسو د عمران خان په صورتحال خبرې وکړي تاسو مونږ ته په زراعت خبرې کولې تاسو مونږ ته د غنمو په تخم خبرې کولې شي تاسو مونږ ته د سپینې خاورې په قیمتونو خبرې کولې شي تاسو مونږ ته د عوامو په نورو مسلو خبرې کولې شي تاسو په هسپتال په سکول د سرکار په نظام د تانی یا د پټوار په نظام باندې د زړه د خلاص خبرې کوي د نخې منز ستاسو دی او تاسو باندې د نخې منز لې السلام علیکم سلام څنګه ښه دي خیریت دې ورجان اول خو راځل په جنگلو کې بلال مينوم دي مخار خبرې کوم او بلال خبرې کې رورجان لاړو ستر ټي وي आवाज دې بند کړي د غزينه را پاسه جی بند کړي د سینې تاسو خې جی وای رورجان زه نو خان خبرې کوم جی یو کو تاسو د ټي ون دا کوم چې نو خار ته راشي دا ټول روډونو او سیستم ته ګډ ور دي دې په ځکه نه کوي او دا سي بری وی رښتیا دا خبره ده او جی دل د شاګل چې نو خار دا حل ده نو به خو مونږ د نور سوبې نه خلک خلک ټول فن نو خار ته لاړو سواد ته بدل د کتاب سورا شي وي دې ټوکي پانچرې دې بځې روډونو کې کړي روډونو دا چې پری شي او دې کان دې کوي او دا چې پری دي او دا کم کم روډ دې دا کم روډ دې دا دې مردان نو شروع شي در امانګړ پولې پورې دا بای پاس شو دا چې اوات ته ته شو ٹھیک شو په کوم لګي او خلک ډیر دا کوي اوس نو څو ګرانې دا کوي نو څه بل څه دا کوي ٹھیک خبره ده ٹھیک او تاسو نو خار کې کم ځای نوخار کې دا قربارې ورو چې دې سیلنګ دی ټیک شو ورجان دې په یو مګل لګه کول دي چې تاسو دې سیل ته تلا چا ته یو یک چې استعمال روانه ده او کو کاپټن سر دا نام دا کړي نو په دې په انت ډېر تکلیف دي ټیک خبره ده څه شي دې استعمال روانه ده څه شي تبلیغ کې دې شي او تبلیغ استعمال روانه ده او جی خلکو دا تکلیف یې مې چې دام لګتا نه نا کوم دي کې دا نوخار کې دا نانا لاور کې لاور ته اوس خلک لاور ته لاور ها لاور ته بزې نو خل لاور کې اړه کړه دې کنه لارې ماره او دی وی چې استماع ته خلک زینو د روډونو موډونو په کار دي چې جوړ کې لکه مثلا ډیټر روډ ډیر خراب دی نور زینو کې خراب دی بالکل صحیح دی خو زما په خل نو خو خدای دې چې استماع له زیاتر خلک په موټر وې زی او زیاتر ته چونکی تاسو ټولې می دغه نو په موټر وې باندې زی
خو تاسو په دې یو غټ ټرین یو سرویس هم ریګولر لاور پورې خلک زی او هغه کې د خار سټیشن ډیر مهم کردار لري خلک د خار سټیشن السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه ښه خیریت ته روړ جانا د سوات را تخکار خپل په جنگلو را سره وکا زیشان خبرې کوم د ملکن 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 نواز صدیق د زیشان روړ جان وای زما او پهل دا دغه دې کنه جو بڑخېلې پر خپل کې کم سٹور دی ا یوټیلیټی سٹور ا اغېله په دوی م درې مورز باندې وړه راځي 30 ترولې ٹھیک ده ان هغه په خپل دغه باندې تقسیم او کم خلک چې تر سار نه ولاړ کنه نو غول وړه نه ورکای ٹھیک ده په کم مارکیټ کې چې سٹور دی نو غول خلکو لور کې او کم چې په قطار کې ولاړ غول نه ورکای او درته دا کوي سٹور دی قبل سٹور هم شته درې سٹور دی خدای یو د دوا سٹور ورکاو یا یو سٹور ولا نه ورکای خدا کم سٹور نه ورکای دا د بټکیلی په ایمن بازار کې کم خړلې د تر خواته سٹور دی ټیک ده خړ والا سٹور یاره ا خړ والا سٹور دی ټیک ده او دون دغه دې بد اخلاق کس کې نه ولې دی ٹھیک ده صحیح خبر ده ٹھیک ده او بل خبر هم دا کوم چې عمران خان لانګ مارچ ورو کو کنه د دوی بل سکار نشته بغیر د لانګ مارچ نه نمل بالکل حمایت کالم کول پلیٹ فارم صرف او صرف چکم دے نن ساسو دا پار تاسو خپل رائے را کوي ز او زائد سے بنا بلور خلق بہم السلام علیکم السلام علیکم جی وعلیکم السلام رور جان اول را سره پیجنګلو کا جی دا سوات یم جی برکت مینوم دی برکت صاحب دا سوات برکت صاحب دا سوات نا جی جی او جی جی وای خپل رائے راکې رو ما صرف تاسو د دې مارچ یا د دې نور سیاسي حل زلو په حواله سره خبرې وکړې نو ما وی چیرې اول خو مونږ ته دا وی چیرې کرپشن دی کټه مثلا د پاکستان یا بیروزګاری دا یا نور مسلې دي دا خو مونږ ته نوی مطلب دا دی یو دغه چیلنجینګ دی ټاسک ته د ټول قوم ته کنه چې استابلیشمنت ته حکومت بل څوک چلے او یار زما سره اختیار نه و دغه نو نو زما خبرې جی دا مطلب دی چې آیا دا اپوزیشن پارٹیانه چې کله دی دا به هڅه به کرسی کې چې چل دی دا کنه په اپوزیشن کې نو خپل خبرې کوي قوم ترجمانی کوي بیا چې کرسی له لار شي نو هر څه شاته پاتې شي پرې د مړه ځان نه پکې نو برکت سه برکت سه برکت سه ستاره خبره په ځلک تایید کوم د جولای 2018 نه د مارچ 2018 پورې دا خبره چرته وي جی هم دا خبره شی وي چرته نه نه نو دا تاسو څنګه چې دا اوس د اقتدار نه لاړې نو بس به سیول سپریمیسی را یاد شو نو مونږ خو دې دا وایو کنه دا جسټس قاضي باید هیڅ خلاف پرفرنس داخله ول شو یا مطلب دا ارمی چیف ل اکستنشن ورک ول شو دا د بار قانون سازی کول شو لکه بیا بیا خپل خلک خروغه معاملې دا ما غلطی شوی نو دا ټول داسې خبرې دي چې لکه مونږ وایو چې یاره دا تاسو دا قوم سره کم مزاق دی کم دغه دی اکه هر پارټي اول خو پی ډی ام خو کله کله وزم سره اختیار نشته او ښکار هم دسی چې هغه څنګه استعمال کیږي نو موږ وایو چې یاره جی د خلک د قوم کې ده د دې حق حقيقي ده د دې د څنګه شل دي آیا په مارچ باندې په مارچ باندې به حاصل شي قوم ته ٹھیک ٹھیک ډیر زیات مهرباني برکت سے ډیر مهرباني ولیا سے بغه ته زما په خیال باندې عمران خان سے بده مارچ نه وي هغه دا انټرټینمنت ته کنه زما په خو ازادي ده یار په خیر کې دی پر نه پس خو بیخي ازادي ده نه هغه په خپل دا ویلی له حساب هغه دا ویلی دي دا تاسو دا چې دی دا د سلنګ مارچ نه دی دا به انټرټینمنت دی دلته تاسو زه راځي لکه نن چې لاور نه کم خلک وتی لیبرټی نه ٹھیک شو هغه ته وایي چې ابو واپس لاړ شي دا غزنه بیا نور لوکل خلک نه کړی اسلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام رور جان اول را سره لګه پیژنګلو کی الله دې تاسو ته جوړ نام خوشاله ته ګل ملک چاچړینه جی ګل ملک صاحب ریګولر کال یې زمونږ جی ډیر زیات مهرباني تاسو ته کال خبر را سره خپل شریکه کی سر ډیر مننه جی دا یو ریکوست کوم جی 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 یاره زمونږ دا قوم چې موږ ګورې جی معاشي حالات هم دا چې ټیک نه دی او دی خو درنی دی او احوال انوار چې نه دی دی حکومتونه یو بل بسی اکوزیشن او حکومت یو بل بسی لگیا دی من مانا تی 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 سو تی سو نو من کل رو دی نو خواهی با کنید چی عوام لی من لپکار دی چی من گا دی شیو نرو دو او بس رو نرا چا لانگمار تی لاو شو نرا چا درمین لاو شو نرا چا احتجاج لاو شو بس چی خواه آرام سر کل ری ایلکشن تیم شی ایلکشن اعلان تو شی او بس بیا من دا خواهی خواهی او بس ووٹ ورکو سی خواهی گل ملک سیب ستاسو مر بسوم روی سر
زماجی 52 سال په دې 52 سال کې غزو زوړ هر څه پرې دما تا 88 نه تر اوسه پورې چې کوم انتخابات شوې دي جی جی او تاسو د 400 دلته ولی خان مدریدلې دلته اسفندیار ولی خان مدریدلې دلته مولانا حسن جان مدریدلې ٹھیک شو جی پر ټول حلقو کې تاسو انتخابات چرته چا دا وعده کړی د چیز باندې ملک استحکام راولم بالکل نه جی وای هغه جلسو کې لکه وای خپل خو بیا کله په اقتدار کې راځي کنه جی جی نو هغه شي چې ایر شي هغه بیا چې کوم خلک به یې نه نه راځي په څو بیا چې کوم نه نه کا د اوس په نسبت له اخلې او هغه په بحث راځي ٹھیک دی اږي بیا په اسلام آباد کې ناس کی یا چې کوم نه نه کا د مثال په تور لکه ایم پی ای یا د صوبای وزیر دی اږي بیا نو بیا په پاتې کې خبر کړي یا په پاتې اسلام آباد کې چې د کراچي دی پروتوکول او دی فلم یې کنه جی بالکل بالکل لکه عوام را پاره او چې خبره ده سره کنه دې کومه سوچ کوي کنه جی نو کومه د پی پی ای په تګ باندې د هغه کو نو کا روزه وانو په روزه کې په هر ماهام کې چې کوم نه نه کدا احتجاج یا جشن حافظ دي دا شي وی دي کنه جی بالکل بیا چې کوم نه کنه د اختر شو نو زمونږ چې کوم نه دا د کوم مذهبي تہوار دی هغه کوم چې کوم نه د ګرځي هغه احتجاجي مظاهره وا او چې کوم نه زمونږ د کوم دم د موږ مذهبي تہوار چې دا کوم شروع دی دا شروع کیږي زمونږ د اجتماع تبلیغي اجتماع او هغه کوم چې کوم نه لکه اوس دا زمونږ په کوم طرف روان یو موږ خلک کې خپل سوچ نشته رنو خلک کو وګوره کنه چې نکاح کې الیکشن کې وګوره کنه دي نو هغه کې لکه څه حال او شو کنه چې لکه اوس موږ ځان ته پښتانه په کوم خپل باندې خدای کوم خو شرمې کې کنه چې ځان ته پښتو بالکل صحیح بالکل صحیح راغل ملک صاحب ډیر زیاته مهرباني ډیر زیاته مهرباني منیر نیازی شعر دے ایک اور دریا کا سامنا تھا منیر مجھے مطلب چیو دریا میں غپو غپو واڑو چو میں کہ تنا گاڑی او بلو اصل کہ دا مسئلہ ٹول دا روزگار دے لحاظ سے چے پر روزگار شیو سڑے کنا او بل خبر اور گورا دسی خو لکا دسی خو سیاست دان نہ دی کنا چا مشموالی نہ دا سوچ کے را پیدا شوی چے زب سیاست دان جوڑے گا موزہ بدل کو بالکل خو سو ٹیک دار دے رورا غرا غلے دے سیاست دان جوڑ شے زتر زتر او نو تو اگے نہ ستا مکے غو بد سڑک او دا غ نالے غم کی السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام رور جان لکا پیجنگلو را سرو کا هلال احمد خبرې کوم نوخار نه جی بلال بلال سے بد نوخار دا او جی هلال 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 ک بلال هلال جی هلال هلال سپومای والا کنا او جی او سی الیاس سے تزخی بالکل شکر دے اور جان خپل رائے را سره شریکا کا او بس خو بس صرف دا اے مجید لانگ مارچ حوالے سرا د ملک کی کم دے وقت کی کریٹیکل سچویشن کے دے اور دے عمران خان دے لانگ مارچ پہ نو پکار نہ دی حالاتو کے دے دخ خلق سکار کر دے دے فدی صبح کے دے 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 نہ کار نہ حکومت تے دے خو خل اول خو دے خپل کر کر دگی او خی چے دے صبح کے دے سکڑی جی اور نن دے وفات چڑھائی کئی او بیا ادارو خلاف نو ز خدا وے مزما دارائے دا کہ اداری وی کہ دا ملک وی حالات ٹھیک ہوئی نو بیا با سیاست الوی چی دی ادارو خیرہ مانی دا سی چڑھائی کئی نو ماتر پکار دا تول سیاست با ختم شی صحیح خبر بلکل صحیح بلکل صحیح دا بلکل صحیح ٹھیک خبر دا بلکل حلال صحیح دیلال صحیح دیر زیادہ مہربانی نو خورن دا سکار کلے او دک کرنگا کسوک دا دی مخالفات کی نکالو کی کسوک حمایت کی آغون دکالو کی دنخ منز نن صرف ستاسو دا پارا دے تاسو بوائی زاو زاہد صاحب نے ٹول قوم او حکومت بے ہم را سرا ہو رہی اور کم سے کی چسوک دا پروگرام ہو رہی اگوی ہم را سرا ہو رہی نینا خیمانز وجہ چی کم دے تاسو دا خوخی اگر غٹا وجہ دادا چی تاسو خپر رائی نیخ پنیغ پیش کولے شی اکثر خلق وی چی زاہد صاحب و لحاظ صاحب لگیا جو ٹول ردوی چی کم دے خپر رائی پیش کی نا منگ دو رز تاسو دا درکڑی دی چی تاسو ہم خپر رائی منگ ترا کئی ادا لانگ مارچ په حق لنه ده ادا گرانی په حق لهم ده هغه د سرکاري دفترونو په حق لهم ده ادا حکومت او د امپیګانو نه د ګلو په حق لهم ده ادا زکات د نظام په حق لهم ده ادا تانه او د سکول د نظام په حق لهم ده کال تاسو کول شو کالر رال السلام علیکم وعلیکم السلام ډیر زیاته مهرباني لګ په جنگلو را سره وکي جی زه په خبر نه خبر کوم پیروشا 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 سے به د په خبر نه عمران خان بارے کی خبر کوما جی جی کہ خدا دا ټول سیاست والے تباہی ولی ټول غریبانان تباہ ورات یواز نه دا ټول پاجان خدا تباہی کی تبت
ولی جی دی سر د غریبانو غم نشته خو ورسو غم دی راځه صحیح ده صحیح ده اوا د خپل کوڅو ورشي کړی چې بزنس نشته کیس نشته الله د ټول زدار دی کی خراب دی فروشاسه با دا کوم خلک چې په شرکت کې دل کوم زینه راځي دا نه دا نه و دا ټول سیاست ولې خدای ته نه نه ما نه لی دا ته وایي چې دا خلک د مطلب د چا خو هم دی کنه بس دا یوم بگید سری به سعید اصل کے لحاظ سے مسئلہ دادا چیز ما پا خیال بانے خلق وڑا پوخ شوئے او خلق وڑا زکا پوخت لحاظ سے چی ام دغا بس دروغ جن دی رازی او دروغ وی او بلا خبر دادا چیز تا اسمبلی سر پا استحقاق تا دغا شی او یو بلتا الزاماتو دا پارا محدود شی پدی کی خبر نکی گی نام سری مسئلہ سر بجلی دا گیس تا روزگار دے اول روزگار بے دغه مسله غوړی غوړی بالکل ظاهر نه دا کنه بالکل دغه مسله مطلب روزګار دا دی چې هغه سو غټی چې بیا غی ته دومره پکار دی چې هغه بیا مثال پاغي باندې هغه سو وارو رسته شي کنه دغه غینه پس او کی چرته خدای دې نه کی خو بیمار شمه نه چې اسپیټال اسپیټال تلاشم بچی له علاج ملو شي السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته ستړي مشه دې ستړي مشه مشره لگا په جنگلو را سره وګی سر جی ڈاکٹر میا ایوب خبر کوم د سوات نه ڈاکٹر میا ایوب ڈاکٹر میا ایوب صاحب د سوات نه سوات نه جی ڈاکٹر صاحب سر جی زو ستاسو نه دایو تاسو کوم دي د پاکستان اسلامي جمهوریت مل دیو کنه دي عین کی خو لیکلی دي جی خجی اوسه ته اسلامي کټ کړه دی ولې نشته سر جی دا جمهوری ملک دے اسلامی نے دا ضروری خبر ہے کہ پتہ کہ بدو پارٹی دی حکومت کئی یا پیپل کئی یا مسلم لیگ کئی نہ نہ حق نہ دے سیل سر ولے نہ دے بالکل دے بالکل ٹھیک تھا چاہ حق تے ہاں سر جی نو اصل کی خبر ہے دا چیزے دار ریکویسٹ کوما کہ گورا کل یو پارٹی کو اقتدار کی راشی نہ بل پارٹی آغا کار تے نہ پری دی بالکل د دین اوجی په کار دادا کې بده پاکستان کې یو پوجي حکومت راشي امر غلی جی ډاکټر صاحب سس عمر سے واده یو نو سلور فوجي حکمران راغلی دی جی او خو په ځا خبره پیږه شپک کال نه تا ته نه نه کال حکومت کړی جی زمون با يرونه وای چې لانګ مارچ خل دې کنه زه خدای مې چې لانګ مارچ خو خپه دې دې چې یار مطلب دا زمون د حالات بدل شي ٹھیک خبر نا نو سنگ بدل شی ڈاکٹر صاحب لگ رہا تو ہے کنا ور سر جی منگا وس چھ کم دے نو پیو کڈا کی منگا نیم ڈوبی دے نیم پورے منگا پکڑا کی پخاٹا کی بخاور کی ڈوبیو ٹھیک خبر کلان مار جو نشی نو منگا ٹوٹ ڈوبی ٹھیک دا ٹھیک خبر کدا اقتدار بدل نہیں سر جی نے زمنگا دا ٹول زمنگ دا دے خاور او زمنگ دے ملک بج دا ملک بج کم دے سر رکھی صحیح خبر ٹھیک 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 صحیح خبر نو بہرحال اللہ پاک دی اغم کی جی زمنگا او ساسو دے ٹول مسلمانان او دے ملک پتی خیر آمین آمین دیر زیادہ مہربانی ڈاکٹر صاحب دیر زیادہ مہربانی ہم دک کرنگے زویم دا ہاگ آوازو چی دے نور آوازو دے مخالفو دون پلیٹ فارم یا آواز دے یا آواز دے پاردن چی غبا حمایت کی یا باغ مخالفت کی منگ وایو تا اسو جتا سو کالو کی خو خبر پہ دلیل سر کہ وزیر کی دی وقت کی زمنگ دے پروگرام زیادہ تر برخہ دے وقت کی دے شپے دے لسو بجو روختی دی خلق پا کورونو کی ناس دے یا دا مشرانو سر پا اجرا کی ناس دے نو دا کالز چستا سو رازی دا غوی ہم آوری نو دا تہذیب پا دائرہ کی اخبر خبر پا دلیل سر ہو کے ساسو خبر پا دلیل سر ہی کاغا حمایت ہی کاغا مخالفت ہی منگا اتاہر کرے بھائی السلام علیکم وعلیکم السلام لحاظ بھائی جی وعلیکم السلام روجان اول را سر پہ جنگلو کا وقاس خبرکم چغرزی وقاس چغرزونا بالکل جی ساس خو ډیره زیات خپل علاقه ده بالکل او مونږ هم د چغرزی د مونږ ډیره خو موسم دی اوس په چغرزو کې ښه ګډو ځکه چغرزی د شانګلې په پوله پرته ده او ډیره خپل علاقه ده بالکل بالکل هلکه هلکه راشي در بشم رورجان دا مې سره واده ده در بشم خو سره زر خپل راي شریکه کا جی ما وی تاسو ته څنګه معلومه ده د عوامو ته چې زمونږه پاکستان منه همیشه داس حکومتونه داس خلک راضی چې غزه دې ملک د لمبه خو داسو چې موږ د حکومتونو تور سو خو چې اور سينو بیا هغه شنه نه بالکل ټیک خبره ده موږ د پی ډی ایم حکومت ته ګورو هغه چې کمی ناری کمی وادي کولې خلکو سره اوس هغه شنه نه دي بالکل صحیح ده بالکل صحیح ده او دغه شانه زمونږه کمنګ پی ډی ایم پی ټی ای حکومت ته ګورو که په صوبه کې ګورو که په پاکستان کې هوته ولید
نو هغه هغه شانه نو ټیک ده ټیک ده نو موږ دا وایو چې ګورا دا دورونه دی بدلیږي را بدلیږي موږ وایو چې پدې کې عوام پدې مشکلاتو کې نور مړ راولې دا غریب خلک تیر پاکستان د ځان دیاړیا نه کوي کورونا او مسافریا نه کوي ټیک ټیک ده جی موږ دا دغه کوو چې زموږ لکه ستاسو چې دا کوم پروګرام روان دی د نهه منځ موږ وایو چې تاسو پدې کې وزیر اعلی انوایټ کوي غراشي او د څنګه دا خلک فریاد کوي دا چغرزی صاحب چغرزی صاحب سوال راشه په خبر ته دوانو په جرګور شو خورزاکه به را لته جی دا مونږ هم دا وایو والله تب منی انا تب منی انا په ما په ظاهري پابندۍ لګولې چې یو هم سیمه اوس ته ناراضي مونږ هم دا وایو چې دا خلک په ما په ظاهر باندې په سیمه اوس کې پابندۍ لګولې چې نه ناراضي نو تر ته وایې کوم زینه سره زمې لاو شمه ما ته یو کال مخکې میسج کړو اوس پورې جواب او موږ یې بار چې ورشو پروګرام چې مونږ نو ویني دا لیست نو بازي وې دا مرا پرې دی منګ بیا بالکل سو خبره ټیک ته چې د دې خلک شي او د دې دغه کینو منګلم منګم د خلکو ته دا اپیل کوم تاسو ګرټي او په عادت منی چې د دې خلک مسترد کوي چې کم زمونږ پریاد نوري زمونږ خبره نوري زمونږ خبره منی عمل نکيږي نو موږ د خلک په سلا مه ته بوزو صحیح خبره ده بالکل د اصل مهرباني دې اصل خبره ده بالکل تاسو د بونیر چغرزین کال کړي او ډیره زیات خپل علاقہ ده کڅوکم نه ریلی زتم د کټو علاقې څخه د ویلی شغه ده او خاص کر د نور پر وته وخت دلته ډیر زیات کولی د غر سر دی پکې ډیر مزیدار علاقې ده موږ ته کال زو کوي کڅوک د مخالفت کوي هغه هم کوي کڅوک حمایت کوي هم کوي ډیر خلکو ګيري دي چې اکثر تاسو په کار دي چې وزیر اعلی راولې یقین ساتي چې ماو زید سے ډیر کوشش وکړو او که تاسو کې را لچار رضا کړه نو زو زای سي پر دوه وخت روټایم بلکې دوه ګټه ټایم بور کول مونږ درې ګټه ټایم بور کوو هم د پاره کس باندې به عمر روټي وګرو خو تاسو را لرزا کی هنه رضا کی هغه خلکو سره خبرې کوي چې داغه نه هم پېټک سوالونه کوي نو به هم پېټک سوالات نه زاید سي پړ کی دی نه له حاضری پړ کی دی مونږ په تاسو مسلې یا بوته مخه تک دو او د اقتدار سلورم یا پینزم کال نه نه هم او لسم کال دی پرام د نخ منځ روان دی باقی پروگرام هم وخت ترې تاسو کال زمنګ پر انتهایی مهم دي کال زو کوي موږ ته د سیاسي نظام په اقلا د تعلیمي نظام په اقلا د ریاستي نظام په اقلا موږ ریکوست کوو تاسو چې تاسو په دې کې برخه واخلئ ځکه چې تاسو کال انتهایی مهم دي پروگرام روان دي اخلو یو ورشان دما ویلکم بیک ټو دا شو پروگرام دے دنا خیمن اوننا کال رڑے پ کال رڑے باندې ستاسو کالز وی اوس پر ډیر خ کالز رالل او غی خپل رائے د لانګ مارچ د سیاسي نظام په حق له پیښ کړه نو خار نه کال کالر ډیر خپل کال کا اوغه د خپل علاقې د سړکونو په حق لول ک ستاسو انفرادي مسله وی پاغه هم کوي ک اجتماعي مسله وی پاغه هم کوي سیاسي نظام په حق له هم تاسو کال کول شي زرعی نظام په حق له هم تاسو کال کولی نهری نظام په حق له هم تاسو کال کولی شي ځکه چې تاسو پر زړه کې سوي د نخ منزولای خبرو کوي موږ سره عمران خان د لاګ مارچ په حق له د سیاسي نظام په حق له د پاټو د اختلاف په حق له او کال رال السلام علیکم وعلیکم السلام لکه په جنگلو سره کوي امیر خبره کوم څه فدل امیر امیر کا امیر جی امیر امیر صاحب جی جی سر نور جی جی شکر ده سر خپل رائے راکای وای مدار جی چدا ټول غلدی زمانه د ستران خان دے او کدا کامران خان دے او کدا شاباش شریف ته ټیک ده شریف ته شاباش شریف ده روح ده تاسو شاملې تا امیر مقام را اوسو نو په سر حد کې او ځان کا هغه چې کومه واغه ټیم کې په پیدل څو په بس شو سا بالکل ښه دا کومه سهلا په دې نه پیښه راغله کې د مونږ کله روان شو تر دې شو چې چا څنګه فکرې صحیح خبره ده هغه څه چې ګړي کوه فایده چې فکرې دي او کیمران خان او کامران خان څه فکرې لانګ پاک ته بار هو د خپل مطلب د بار څه کوته وته دی نو شپږ مو څه نشته امیر صاحب یو تاسو کوم څه کار دی دې نه ځان نه لاله نه شکرې ته امیر صاحب یو تاسو کوم تاسو په دا کې شته او بل تاسو ستوري شوی او دا هم کی باندې نه چې تاسو غریبان تفسیر یو کایو کایو کای هغه سلار ونه نشي دا ما میر صاحب زما خبره لګوري کنه تاسو نه یو تاسو کولای شما وا وا دا راته وای تاسو کوم یو سیاستدان وای
چې چرته وټ مار چې د لاهور نه را شروع کړی، یې د کراچۍ نه شروع کړی، یې د پېښور، چې په دې ملک کې زه ګرانی ختموم او د ګرانۍ په خلاف، په دې ملک کې بجلی نشته، د بجلی په خلاف متعلق دې خلکو ته د ګیس مسله ده، د ګیس په هکله دا خلک سیلاب کې متاثره شوي دي، دوی کورونه بې کوره شوي دي، د دوی د کورونو په هکله چېرته چا دا مظاهره وکړه؟ دا څه لپاره کوي نو؟ جی جی مطلب دا هیڅ شی نشته، خو بس دا ده چې دوی مطلب دا ده چې ځان لپاره خپل مقصد لپاره، بالکل صحیح مطلب دا ده چې دوی لپاره خو نه دي، بس جنرالانو سره شي کولی غربان جنرال خپل نو کاران دي خبر پیش کوي نو زمنګ پلیٹ فارم تاسو ته حاضر دی، تاسو ته زړه د خلاص خبرې موږ سره کولای شي هم دغه کارنګ خو کال د تهذیب په دایره کې. السلام علیکم. وعلیکم السلام بیازادی صاحب او زید میرو خپل ځان ته سلام. وعلیکم السلام نور جان لګه په جنگلو را سره وکا زیو سات نو حسین خبرې کوم جی سوق جی د سات نو حسین حسین د سات نو حسین صاحب جی نور جان زه خو سی په سیبه دارې ما جی جی چې لکه دیو و د دې مخ کې بل مرګ لريم دا خبرې وکړې زه هم وایم لکه دې جوړې مونږ به اختیار یې کنه عمران خان زه خو اول دې پارتي سره تعلق نه ساتم بالکل خو دې را ټول مونږ نه اول زه د پوری د دې دې خبر دې د خپل مفاد د خپل جیب پوری د امپیر او قیمنه بالکل محدود دې قوم او تر څو دا غنښت چې دا نن څه ګره عمل کې دې بجلی ته دا غو دې هسپتال ته دا غو کې درو یا نور دې بگیسی نو دلته کوم چې ګیس وزاره سبګار کیږي خو دې معاملات غډوړ دا ګیس نو په سات کې خلک ټیک ټیک او سبګار کوي زه شکر دې دم ډیر خلک ګیس خوشتا کوي ګیس ته به خوشتا سو مزید دي ته دا کې جنرال نه بغیر هم گزاره کیږي ګرمي ختم کیږي ګرمي ختم نه او سات عاصم خیل هغه دا نو الله دې خلري نورم ان شاء الله مہربانی حسین صاحب تاسو سوات نه کال کړی لہ صاحب زه تاسو ته وړه غوند کی واقع وای ما بنظیر صاحب په خبر ته چکل راغله و دا غین مخ کې ډیر مخ کې ز پی ایس اف کې ما نو مونږ سره دلته په خبر کې او کارکونو هغه کارکون چې دی هغه هم اخباری کارکونو هغه ما غلاړو اول ته بنظیر چې کم نه هغه تا یو کارډ ورکو ورته ویل چې ستا زوی چې کوم دی ما مخکم زو حکومت کې ما نو کړي خو ستا زوی چې دی ام بی اے کړي د ما ته پته ده او زه چې ان شاء الله حکومت کې راشم نو ستا د زوی به نوکر کړم او ور سره یو کارډ ور سو ورکړ بد قسمتی دا و چې اصل 15 ورځې پس بنظیر صاحبہ وفات شو شهید شو الیکشن وګټل شو دلته د سواتی وزیر ډیر مالدار وزیر ټیک ده تاسو به پیژنې ټیک ده هغه ته مونږ لاړو ما د قسمت ویل چې راځه چې لاړ شو مونږ ورلو مو ته ویل چې بنظیر صاحب ور کړې مونږ خپلم کارکونان پاتې شو سو وخت کې چونکې دا د رائټ ته دا زما مخ کې چونکې ما زه صافیم زما مخ کې دا خبره شوې دا شوې نو هغه اکدم چې کوم نه هکاړې غل ور کغه ته ویل مشرا اچا اچرا لګلې وې غمړا دا اوس دې د زرداری سره اوس په زرداری سره نه خطر وړي سو او زمنګ پسلونه اوسم په باران دي او زبردست زبردست دغه وایي چې پدې شړې په ریاض دي صحیح خبره ده بیا څه خبره ده دا زما همیشه د پاره چې زکالو کم تاسو ته زما یو ګله دادا چې لکه زمنګ ان پی اس اف ډېر خسرې ده خو چې موږ ته دلته د اوبو انتهایی غټ تکلیف ده بالکل صحیح بالکل او زمنګ ان پی اس اف چې چاته د کویانه دا ټیکې ور کړې وي
پروژه ناغه منگ تا پا کسه که کویه کرده و خو آغا پا میاش که دن ندن نوچو وچو تیک شو او منگ دو دری پیر ایم پیسه پیوی چه ایم پیسه مهربانی و که آتا چی دا تیکه چا تا ورکڑی دی پروژه جانزیب تا دی ورکڑی دی بل چا تا دی ورکڑی دی خود دی کوی غو رکسلو پینزل که روپای پسین لاؤ شوی صحیح خبر بلکو نور جی گندے ہوا رال لکا مطلب دادے چیزا منگ ان پیسے پسوار کری حق کارون کری دیا مطلب دادے ہر جی کے حق کارون کری چیزا منگ دو بودا مسئلہ جی کریت بدری پیر اساسو پلے چینل پوسا دت تلاو بھی خدا غق اغت نر نو لہذا مربانی کتا غق اغت نر خامخا انشاءاللہ بلکل سے انشاءاللہ چی فضل حکیم دیر پیر ملاو شی یقین ساتا زدہ نوے ماں چی دا کار پا پیزوکم خستاسو دا خبر دا زمان سر یو امانت تیدا وزاغت غص پارم ٹھیک شو جی ڈیرا مہربانی دغا مسئلہ دل ہا سب اس اگے کے 15 لاکھ روپے پہ کوئی غشیوی نو دے غریب تو پتہ نشتا چ 15 لاکھ پہ نہیں دی لگی دی مسئلہ دا چ اگے ٹھیکیدار چ چانو میں واغست جان زیب غریب لبے میں 50000 لاکھ روپے ور کڑی نو اگے چ مزدوران ساتلی سل 50000 با غزان تم بچت کڑی باقی شل 1500 روپے دی پہ کوئی نو شل 1500 روپے ہم دا کوئی ٹیوبل یا خود شل 1500 روپے ہم دا ٹیوبل ہی کنا السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام رو جان لگے پی جنگل اور اسرو کوم ور سکروڈ نہ جی ور و امتیاز دا ور سکروڈ نہ امتیاز خبر کوم ان سات پروگرام گورم ډیر شوق سره کړه جی امتیاز بے امتیاز مہربانی الله دې خوشاله لره خپل رائے را تراکا ما زماره دا زمونږ پاکستان نه دی جی جی ولې تاسو کو هغه پتلی گرم کتلی دی جی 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 نن سبا د دین هغه پتلی گر جوړ دی جی سشي خپل مفادات لپاره خلک کوزه الیکشن دی او ځکه مات کې بيدام خپل ځان لپاره کی اوس جی اغلې ونی شوې چې د بیر اقتدار څنګه راکمه صحیح خبره ده ټول خلک پر پریشان کړی دي بالکل صحیح خبره ده دومره ګرانی ده کنه ٹھیک خبره ده بالکل د ارسنا غریب سره عمر د کار خو درس نه وته دي بالکل صحیح ده بالکل صحیح ده نو دا و چې الله پاک دې بس مو غیبی سبب چا تو کی آمین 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 اول یاد دی ته ہدایت کی کی جدا تو نو نہ کلی خبر کوي نه خلکو دا ډیر مهرباني خوشاله لره تاسو خولی تاسو خبر خولی تاسو نظر خولی دی ډیر مهرباني د قرنګ مونږ ته کال کوي ریګولر بنک سره د خلکو مسالې خپل مسالې شریکوي او تاسو اجتماعي مسالې راځي کړه چې د خلکو مسالې سره پروګرام د نه منځ روان دی کالز ډیر زیات ضروری دی ځکه چې تاسو آوازونه څومره زمونږ د پاره راځي هغه هغه رنګ مهم دی تاسو د نورو خلکو نه علاوه زما او د زاید صاحب سره هم اختلاف ساتلی السلام علیکم سلامونه نیکی هیلې او احترامات ډیر مهرباني نور جان لګه پی جنگل اور سره وکا میا اسماعیل خبرې کوم د مردان نه میا اسماعیل صاحب د مردان مردان نه جی نور جان سیم زه خو دا ویم چې زما خپل رائے دار چې په حیثیت کوم من ډیر نیل خلک یو بالکل من په دې یو چې زمونږ سره پرنسپل نشتا چې څا په کوم په مخ کړو چې څا سو ویل زمونږ منو بالکل ټیک صحیح ده بالکل جی انا خبر ده ګان زمونږ سره نه کال او شل من خپل مشر او کشر ونه پیژندل ټیک ده کم یو دی کشر کم یو دی صحیح خبره ده او دی نو دا را ترا کې د نظام پاک لسه مساله سره مساله خو دا را زه خو یم چې داغه خو دی ارمی دی خو دی هغه ورځ نه ویریږي چې د جیت کیو مخې ته د عوامو یو سیلابي د ماغو مسره دا د خدي صحیح ده جی جی او جی نور دا ملک دی ټیکې دون دی ټیک خبر ټیک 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 خبر صحیح ده مهرباني روجان خو مایوسی مکوي د دې نظام په حق لا زمونږ د ملک یقین ساتي سدومر زوړ تاریخ نه دی د ملکونو سونو کال تاریخ دی او زمونږ د ملک 15 کال تاریخ دی په 15 کال تاریخ کې هم دغه مرده کې خو هغه باوجود موږ سره په گاون کې انډیا دا موږ سره چین دی بنگلاديش دی السلام علیکم السلام علیکم یاسر وعلیکم السلام روجان اول را سره په جنگلو کا یاسر شفیق انقلابی شافو نه خبرې کوم او نو مسلمان جی شفیق انقلابی شفیق انقلابی سے شفیق انقلابی سے لا خو انقلاب لره ده سر قربان او اساس را خبرې نه جوړې دې عزت خوشاله شوم مهرباني مهرباني الله مو خوشاله کړي جی او چې پښتانه لا ژوندې یو بل आवाज کو رسول شي صحیح خبره ده بالکل زمنګ د دې وجې منګ وایو چې نن تاسو خبرې وکې ما او زاهد سے خلګي یو خو منګ وایو چې د اختلاف حسن چې کم ده هغه منګ وایو چې تاسو سره هم ده
ایوان تاسو که دو حکومت سه زمان و دزاید سه پخبر هم اختلاف ساته لیشه یقینو که چه ستاسو چی کمی خبری که وای آقا انتها ده ده مناسب نکنم چه پدی که خود آقا کم که افسوس چه ده مسئله سر مقامکیم جی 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 وای سر از منگا شانگلا حلقه را جی کم حلقه را جی؟ شانگلا شانگلی حلقه شانگلی او ده شانگلی کم حلقه را ستاسو جی علاقه؟ شانگلی شاپور حلقه شاپور حلقه را نتاسو خوبا بیاد شوکت یوسفزایی پا علاقه کیه؟ او منگ پیدا اقل اوت امو پنار ورکره ده او خب راسته رو خده ورکره ده خلق اوتو تیک شو؟ او خود سرکنو از منگ حلت تا چاہتا او گاتنو منگ رو جهنمی جون سر مخامخیو خواه دا آقا سرک ده چه منگ مشارانو ده والیسات پوکی پخپل کشی و پخپل بیلچی وانی جور کرده تیک ده؟ او دا کرده چه زلزله و شو هم دنو زیاده پا دوباره آباد کاره کی تیک ده؟ تیک ده؟ زیاده پا دوباره آباد کاره کی داری علاقه کی سکولتن رو شو و آقا سبرانی روی فی بلک شو؟ بلکل او نن او ما موز موجده حکومت کی باغ از کلیونو وانی در خدانی نو پیسی رو واسی او در دیست که من نو بر اخلی او یا سکول دار که یا اسپتال دار که یا بل سیش دار که تیک دا تیلیفون کٹ بخنه خوانم انکلاوی سیب کار راب شلو واقعی دا در خلق چکم ده شاپور دا خکولا نڑا که لگر مالی در دیر زیاده خکولا دا او الله دې د دې ښکلا هم دغه رنګه سید دې ډېر مینناک خلک دی ستاسو خبرې واقعي ده چې دلته ژور خلک سره مسله ده مال د ډېر کار کړی دی بل ورو راغ زی زلی صدر هم دی ښه ما ته خدا زلی صدر دی یس د شانګلی زلی صدر دی د پاکستان د ریګ اوسې کی ګلبار کې دواړه صدارت دا غزه رانی ولې دی او په فیسبوک باندې چې فوټوان وګورې نو شانګله خو ماته داسې ښکاري لکه نیویارک چې کله کله داسې شکل وښي چې موږ راغلي یو نو د دې نه مخکې شانګله چې کوم وه دا ټانکو ټانکو اوس چې دی شانګلې نه نیویارک موږ جوړ کړو دا سړکونه او دا بلیک ټاپ او دا چې دی پلانکی خان چې کوم دی ضلعي صدر دا خطاب کوي او 150 خلکو ته ناست دي بس ځای کې 25 خلک ناست دي نو ما ته کله کله داسې محسوس شي چې زه خوشحالېږم حقیقت خبره ده زه په دې ډېر مې زړه خوشحاله شي چې یاره په شانګلی کې یو سړک جوړ شو ځکه چې دغه ځای خلک ته هم سهولت دی خو کله به د دې ځای نه هم خلک لاړ شي هغې ته هم سهولت ملوشي السلام علیکم علیکم سلام جی وعلیکم السلام ورور جان لږ پېژنګلو راسره وکړه زه د اوډیګرام نه جی خبرې کوم افسر نوم مې دی اوډیګرام نه افسر او جی او افسر جی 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 افسر صاحب او جی ما وی جی سر ما دې عمران خان له موږ هره پیره وټونه ورکړې دي کنه جی بالکل د زموږ سره ډېرې وعدې کړې وې ټیک ده د په کانټینر کې چې ناسو نه هغه بیلونه وسېدلو چې دا بیلونه ډېر دي او دا دغه دي بیا هغه پېټرول چې یو اخېدل په 30 روپۍ کړې و په دغه په 10 روپۍ پسونه ته ورته وي چې نه په 30 باندې کوي ټیک ده بیا چې بیا یکدم راغی نه په موږ باندې هغه پېټرول هم ګران کړو هغه هر څه چې دي نه هغه بېلې را باندې هم ګران کړو چې سونه هغه ټولې را سره وکړو ټیک ده ټیک ده د زمونږ سره یې لکه تر اوسه پورې داسې ښه ونه کړو صحیح خبره زمونږ هغه خپلې وعدې چې دوې زموږ سره یې کړې وې نو هغه دندې پوره کړې جي لکه سواتیانو له بیا ودرې سواتیانو خو یې موږ اوټ ورکوو جي نو څوک به ورکوي جي نه څوک خو نه ورکوي که نه موږ خو یې نه ورکوو ولې چې زموږ سره خو دغه کړی دوکه کړی شوی دی دا خلک خو نه پوهېږي جي که نه صحیح خبره دا راته ووایه دې سیلاب کې چې کومه طبیعي شوې وه سوات کې د هغه خلکو امداد شوی ساز غوچم گاوند دی نو تاسو ته به ډېره پته وي شو جی انداز نه شو چا انداز هم نه دی ورکړی عمران خان څونه پیسې راغونډې کړې دي نو چا دې ورکړې دا 10 ارب روپۍ راغونډې کړې بالکل صحیح ټیک خبره ده ډېر زیاته مهرباني ډېر زیاته مهرباني پروگرام د نخ منځ روان دی یو د میره بزو خو تاسو کالز به د قرنګ جاری وي لکه تاسو کالز زمونږ د پر ډېر زیات ضروری دي اخلو یو وړا شاندمه ویلکم بیک ٹو دا شو پروگرام دے دنا خیمنز او منگ سر اب ٹائم چکم دے صرف او صرف وہ منٹ اب آتے رہے دنا خیمنز دو جمعے پورا صرف کال اڑے وی اس تاسو کال زمانگ دا پار انتہائی اہم دی منگ تا کال ہو کئی دا دی وقت کی دا سیاسی گڑی گڑی پاکلا دا عمران خان صاحب دا لانگ مارچ پاکلا کسو کی حمایت کی کسو کی مخالفت کی دوانو تا حاضر دے دگرانے پاکلا خبر ہوگی دے کہ چنن چاہم دگرانے پاکلا خبر ہونکلا السلام علیکم
وعلیکم السلام تاسو دار ته ستړي مشي وای ما تاسو تم ستړي مشي وای ډیر مهرباني ډیر خسته پروګرام دی خو زه دا خبره تاسو ته زین اول را سره پیجنګلو لګو کیږي دا کم زینا زما حجی بشیر نوم دی د خوشمقام نه خبرې کوم ما ډیسټریکټ نو شهر جی د خوشمقام نه نوهار نه ډیر د دینوم نه پته لګي چې ډیر خپل زی بھائی بالکل بالکل صحیح ده خاموس پله رائے راکې سر منګ بازار شو اول ته بازار شو د دوانه باندې تارو اوس بلکې درې وانه باندې تارو کباب مخرو بس ان شاء الله ان شاء الله صحیح ده اوس رائے پله راکې ضروري خبر تر اعظم د عمران خان چې نن ناس څلور کاله مخکې د حکومت واغشتو مرکزی کنه جی جی نو دا ګرانی چې کوم راغلی دا نو دا د عمران خان د حکومت کې راغلی دا راغلی ده بالکل د دینه مخکې دا راغلی نه ده ٹھیک ده بالکل آیا دے چو دا جڑا فریاد کئی کنا نو دام دے دا دا غدا پارا نکی دے خپل دا گرانی دا پارا نکی دے خپل کورسائی دا پارا کئی آو بلکل صحیح خبر درے ما خبر زما دادا چی رنگ پا سیاست کی یو دیر صبر او تحمل پکاروی بلکل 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 زکا صبر تحمل پکاری پا یو کلی کی نشنلین دی پا یو کلی کی مسلم دی کن دی پیو کلی کی پیپل پارٹی ہوگی بالکل دا ہر چاہتا غدار اور ہر چاہتا غل اور ہر چاہتا کو پدی سلور کالو کی دو پچا اس بات تک ٹھیک خبر ہے اعلان کی دی سیاست دا دو یو گندر انگور کو ٹھیک صحیح خبر ہے بالکل لکه خره نیوار نو کو بالکل بالکل صحیح دا یو مارک د مخ کو کو د مون په دی علاقہ باندې د لوچی سیزرو ٹھیک ده دا سیزن چالو عربونو رکو خلکو په سیوانو کې او په دیلچو کې نقصانو کو ځکه چې هغه لچي بازار ته هغه درې ورځې مخکې وي چې مروړی او دلته د خلکو سره د عربونو رکو مزدورانو او د عربونو رکو باغونو هغه باغونه هم څلور پنځه ورځو د خلکو ویل چې هغه د لنګ مال په ترکیب پورې وي چې خلکو سٹور ته هغه د هلته خېدو مال نه وړو هغه هم څخه شو عربونو روپو د خلکو زمیندار ته نقصان شوی دی اوس د غنمو د کر ورځې دي د دې لپاره په کار دی چې دی یو داسې نظام پریښی دی چې بوی د کر دا ورځې د سیلاب دا ورځې دا ختم شي بیا زموږ د الیکشن خبرې دا او الیکشن ته ورته بالکل صحیح ده بالکل صحیح ده اوس دا عوامي خلکو د اختلاف نه پس دې پاسې دوه او فوج پسې ورا فلا کې خو دا اوس فوج نیو کنه فوج څوک دي ټیک ده دا زما بچی دی بچی دی بګه بالکل صحیح ده بالکل زما زی دی پکې ټیک خبر ده زما زی تاسو ما کړی ته جنازې را دي ده کوي صحیح ده بالکل صحیح ده زما کلی کې مونږ دا غا شواده او کومه جوړ ک ټیک ده زما کلو کې هغه ځونه قرباني ورکا بالکل صحیح ده بالکل سیم ته دي دي تور سه ټیک خبر ده ټیک بالکل شک نشته بالکل بالکل ډیر زیات مهرباني روړ جانا صحیح خبر تاسو خبرو کړو ډیر په تحمل سره ډیر په دلیل سره تاسو د خپل علاقې د زمیدارو د خپل علاقې اجتماعي مسله مخې ته راوستله زه تاسو شکریا ادا کوم چې تاسو دومره په مینا دومره په خلوص سره د خپل علاقې مسله بیان کړې ډیره مهرباني د قرنګ کو نور سوګوي او یو بل کول اسلام علیکم وعلیکم السلام علیکم پیجنګلو را سره وکي سر زه حمایت الله خبرې کوم چار صدینا جی حمایت صاحب چار صدینا سر وای څنګه سر تاسو ډول ښه الحمدلله الحمدلله حمایت صاحب تاسو خپل رائے راکې دوی یو غچی تاریخ باندې 6 اکتوبر باندې کنه جی جی د ملازمین احتجاج او استادانو او بالکل نو ویلې غچالي زدن حکومت ورکړي چې 40 دن کې مو تاسو غچار ټرا پیمان برابر او ټیک ده برابر تقریبا نن دا 24 مار وخت ده ما په ټیک ده نو مې تاسو سره معلومات دی بارک پرون په کې وجلا شوه دي ما نن ریپورت کړه پرون په کې وجلا شوه دي او غي دا ویلي لکه دوه مجلس په کې پرونو شوې چې او پته کې بدره مجلس کو بیا به دا
او فائنڈنگ چې دې سمره تجاویز چې دې سپارښت پدې باندې دا به خزانه ته وې وغوږی سمره کیږي سمره نه کی خو بلې خبر دام دې چې حکومت سره پیسې هم نشته دې نو کې دې شي دار روان کال چې کم دې چې کله د بجټ پوره ساتي بجټ پوره جولای بل کال جولای نه تاسو ته دا سیلو ولې تاسو دې دغه کې ناس کنه دې منیسټر سره فرق کې نه شهرام صاحب سره جی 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 د استادانو یو پټ ډېر غټه مسله جی جی خپل چې پی ایس ټی استادان دي کنه جی جی چې په یو ډیسټریکټ کې 15 سکیل کې کار کوي او کله دوی هوم ډیسټریکټ ته ترانسفر کوي خپل ډیسټریکټ ته راځي کنه او یو بل ډیسټریکټ کې خپل ضلع ته راځي نو چې دوی 15 سکیل کې نو دوی هغه خپل ضلع ته چې راځي دوی 12 سکیل ته راځي 12 تم راځي بالکل بالکل دای شو دا او رنگ بالکل دا دای شو بالکل دا او دا یوازې په دې کې نه بلکې زما په خیال په سیټي پوسټ کوم دا ایکس کیډر دا مسله شته بالکل ډیر زیاته مهرباني حمایت صاحب صحیح خبره تاسو کول کو خو ټیک ټاک مسله تاسو بیان کړله د رحمانس پروګرام هم د کوم راز زید میرخیل صاحب او له حضرت اجازه ترکه د الله پامان